Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, किताब books रोबा से एक ओवर पेज नंबर 1. पेज नंबर 1 माने ओवर यूनिट 1 क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग थिंग्स. نو که تاسو وګورئ کلاسیفیکیشن څه ته وایي؟ درجه بندي ته وایي، یو شیز تقسیمولو ته وایي. نو ګوره د لیوینګ ارګانیزم د ژوندي شیزونو چې کله ته تقسیم کړې نو هغې ته څه وایي؟ کلاسیفیکیشن وایي. ګوره ستاسو په ارد ګرد چې تاسو وګورئ تاسو ته مختلف ځناور مختلف بوټي تاسو وینئ. نو دغه ارګانیزم چې کله دا بوټي او پلانټس چې کله دا پلانټس او انیمل چې کله ته سیمیلریټي او ډیفرنسز په بنیاد باندې تقسیم کړي دغه ته څه وایي؟ دې ته وایي کلاسیفیکیشن. نو ساينټیست چې دی دا چې کوم پلانټس او انیملز دي په سو گروپس کې ډیوایډ کړي دي، سو گروپس کې کلاسیفای کړي دي 5 کینګډمز کې. نو کې پهلنی کینګډم دی کینګډم مونیرا، دویم دی کینګډم پروټیسټا، دریم دی کینګډم پنجای او څلورم دی کینګډم پلانټي او لاست دی کینګډم انیمیریا. نمبر 1 دی کینګډم مونیرا. نو کینګډم مونیرا کې وګورئ نو ګوره پیله څه وایي؟ د کینګډم مونیرا فیچر څه دي؟ موږ څنګه پیژنو چې دا کینګډم مونیرا ده؟ نو ګوره کینګډم مونیرا کې چې راځي سنگل سیلډ ارګانیزمز راځي او دا به دومره سمالي ویری سمال and not visible with naked eye. او دا دومره سمالي چې دا په سترګو په نظر باندې نه راځي. they are present all around us include all type of bacteria. دا زمونږ په غیر چاپیره موجود دي خو موږ ته ښکاري نه او د کې سره راځي لکه دا all type bacteria نه دا په کینګډم مونیرا کې راځي. some of them prefer their own food. د کې ځینې داسې کینګډم مونیرا کې داسې سپیشیز شته چې هغه خپل خوراک په خپله تیاري او چې څومره بیا باقی دي هغه بیا څه کوي؟ په ډیډ باډیز باندې خپل ډیډ باډیز نه خپل خوراک اخلي. some bacteria are harmful to plants and animal and some are useful. په دغه بکټیریا کې داسې بکټیریا شته چې هغه د پلانټس او د انیمل لپاره خطرناک دي، بیماری نه پکې کاز کوي او څه چې داسې دي چې هغه یوزفل دي د پلانټس او د انیمل لپاره. سیکنډ موږ سره دی کینګډم پروټیسټا. کینګډم پروټیسټا کې چې دی انکلوډز ویرایټي اف ارګانیزم. دي کې چې دی مختلف ویرایټي ارګانیزم دي لکه څنګه لکه دي کې سنگل سیل ارګانیزم شته، دي کې ملټي سیلولر ارګانیزم شته او دي کې کولونیل ارګانیزمز پروټیسټ پکې شته. نو ګوره سنگل سیل کې څه شي دي لکه امیبا شو، یوګلینا شو او پیرامیشیا شو. دا پکې څه دي؟ سنگل سیلډ پروټیسټ دی. پکې بیا ملټي سیل پروټیسټ دی. ملټي سیل پروټیسټ کې څه شی مطلب لکه ال جی. تاسو په دې اوبو کې د شینوالي کتلی دغه شینوالي چې کله راځي شینوالي په دې اوبو کې اوبه خراب شي شینوالي پکې جمع شي دغه شینوالي څه شی دا ال جی دی. نو دغه ال جی کې څو قسمونه دي لکه کم قسم دي لکه سپایروجیریا شو ان کلب شو. دا څه شی دی؟ دا ملټي سیلولر ارګانیزم دی، ملټي سیلولر پروټیسټ دی. پکې بیا کولونیل پروټیسټ پکې څه شی دی لکه ولوکس. ولوکس هم یو قسم کینګډم پروټیسټا را چایتا په کولونیل شکل کې موجود وي. دریم دی کینګډم پنجای. اوس کینګډم پنجای څه شی دی؟ کینګډم پنجای فیچرز دا دي چې کین ناٹ پریپیر دیئر اون فوډ. دا خپل خوراک په خپل نشي تیرولی، دا بل چاته احتیاج لري د خوراک اغستو لپاره. نو دې ته څه وایي؟ دې ته وایي کنزیومرز. observe food from dead or decaying matter or living organism. نو ګړه دا خوراک د څه نه اخلي؟ dead or decaying matter چې کوم شی مړ شوی وي یا چې کوم شی خراب شوی وي هغه لیوینګ او که نان لیوینګ او په لیوینګ ارګانیزم چې کله لیوینګ ارګانیزم ډیډ شي نو دا هغې نه څه کېږي؟ دا خوراک اخلي. فاوند ان مویسټ پلیس. دا په زیاتره ځای کې څه شی نمي ځای کې چې کوم ځای کې لوندوالی وي هلته ځای زیات موجود وي. سنگل سیل ملټي سیلولر اور فیلامنټس. دي کې چې دی په دا سنگل سیل کې موجود دي شیپ کې موجود دي او ملټي سیلولر کې موجود دي او فیلامنټس شیپ کې فیلامنټس کې موجود دي. اگزامپل څه دی؟ اگزامپل لکه مشروم. تاسو به خړېړې لیدلی کله چې باران وشي هغه د ځمکو نه چې راوخېږي دا څه شی دی؟ مشروم. دا څه شی دی؟ یو پنجای دی. ایرازوپس ایسټ خمیر به تاسو لیدلی تاسو په اوړو کې چې کومه د اوړو والا داړه سوډا اچوئ هغې ته څه وایي؟ هغې ته وایي ایسټ. هغې کې یو پنجای دی هغه دا روټۍ چې دی څه کېږي دغه ته پخېدو ته اوړو اچو ته وایي اوړه چې خمیر شي هغې کې کوم یو شیز کار کوي؟ ایسټ پکې کار کوي په خمیرولو کې. بیا څه شی دی؟ کینګډم پلانټي. کینګډم پلانټي
کې سره راځي ملټي سیلولر ارګانیزم راځي. ملټي سیلولر دي کې بچ څومره ارګانیزم دي دا څه شي دي په پلانټ کې دا ملټي سیلولر دي کې سنگل سیلولر کې نشته دي کې سودي زیاتره ټول چې دي سودي ملټي سیل ارګانیزم دي. دې کې څه شی دی یو مین شیز دی چې د هغې د وجې چې دا چې دی دا د ټول نه ډفرنټ دی. هغې کې دی کلوروفیل. بیکاز آف د پریزنس آف کلوروفیل دے پریفر دیئر اون فوډ. نو دې کې یو شیز موجود دی چې هغې ته وایي کلوروفیل. شینوالی تاسو په دې بوټي کې شینوالی لیدلي دا د څه موجود د څه وجه موجود دي دا شینوالی تاسو ته ښکاري دا د کلوروفیل د وجه. کلوروفیل څه شی کوي د بوټي لا خوراک تیاروي. That's why they are called producer. نو دغه ته یو جدا نوم اخلي پلانټس ته دغه ته څه وایي دې ته وایي پروډیوسرز یعنی خوراک په خپله تیاری. پلانټس کین ناٹ چینج دیئر پلیس. نو ګوره پلانټ چې دی خپل پلیس چې دی نشي بدلولی دا په خپل ځای باندې سټیبل موجود وي. دا چې دی د یو ځای نه بل ځای ته نشي خوځېدی. دی اونلی ګرو ان سایز او داسې خپل سایز کې صرف غټېږي او ولدومري بیا غټ شي. نو دا چې خپل صرف سایز کې غټېږي. اګزامپل یې څه شي لکه ویټ غنم شو جوار شو مختلف بوټي د بوټیانو بوټي شو د مختلف قسمونو تاسو ته ګیر صاحب را بوټي ښکاري دا څه شی دي دا کنډم پلانټ کې راځي. الوویرا شو دا څه شی دي دا کنډم پلانټ کې راځي. لاست موږ سره دی کنډم انیمیلیا. کنډم انیمیلیا پیرنی سټیپس پیرنی فیچر سره چې دا ملټي سیلولر ارګانیزم دي. په کنډم پلانټ کې تاسو ګیر صاحب پر څومره ځناور ویني پیشو سپی اس غوا بیزا هر یو شیف ګوټ بکری وغیرہ دا چې څومره تاسو ویني دا څه شی دي دا کنډم انیمیلیا کې راځي. دا بس دا ملټي سیلولر ارګانیزم دي. ملټي سیل مطلب چې دی یو سیل نه سیوا سیلونه به جوړي. ها animal cannot prepare their own food and depend on other organism for it. No animal چې دی کوم plants نه دا الټا دی. دا چې دی خپل خوراک په خپله نشي تیارولی دا چاته احتیاجمند دی نور انیمل نور ارګانیزم ته احتیاجمند دی چې هغې نه څه کېږي خوراک والي. نو دا خوراک په خپله نه تیاري نو ځکه دې ته څه وایي دی آر کالډ کنزیومرز. دا خوراک په خپله نه دی د یو نوم اخلي هغې ته څه وایي کنزیومرز. چې کوم شي خوراک په خپله نه تیاري او بل چا نه اخلي هغې ته څه وایي کنزیومرز. اوس د موږ دا کوم کلاسیفیکیشن چې وکړو دا ولې امپورټنټ دی د دې کلاسیفیکیشن امپورټنس څه شی دی. نو ګوره د امپورټنس اف کلاسیفیکیشن میک سټډي او ویرایټي اف ارګانیزم ایزیر. نو ګوره چې کله موږ کلاسیفیکیشن وکړو نو د مختلف قسم ارګانیزم موږ سټډي کولی شو اسانۍ سره. اټ هیلپ ان آئیډینټیفیکیشن اینڈ انډرسټینډینګ اف د ډایورسټي اف لیوینګ ارګانیزم. موږ چې دی د دې وضاحت دغه کوي آئیډینټیفای کولی شو او دا چې کوم انیمل کوم سپیشي موږ غواړو چې دا سټډي کړو نو د هغې آئیډینټیفیکیشن هم کولی شو چې دا کوم ځای کې دی او هغه خپل انډرسټینډ کړو چې دا ولې په دې ډایورسټي په دې شي کې ولې پروت دی په دې ګروپ کې ولې پروت دی. نو د هغه موږ اسانۍ سره څه کوو په دغه سره آئیډینټیفای کولی شو او انډرسټینډ کولی شو. It is necessary to understand the interrelationship among different organisms. اوس چې دی په دغه دریم سټیپ کې څه وایي چې دا موږ د ارګانیزم چې کوم خپل کې انټر ریلیشنشپ دی دا موږ انډرسټینډ کولی شو چې دا ولې ریلیشنشپ دی ځکه چې هغې کې به سیمیلرټیز وي چې کوم پلانټس کوم انیملز کې سیمیلرټیز وي نو د هغې به ریلیشن یو بل سره وي او چې کوم پلانټس کې خاصیتونه بدلي نو هغه ریلیشن د هغې دومره نه وي. نو ګوره and to study features similarities and differences او په دغه بنیاد سره موږ د دې فیچرز هم کتی شو سیمیلریټیز کتی شو او ډفرنسز کتی شو. په یو ګروپ کې موږ د هر یو انیمل د هر یو سپیشیز موږ سیمیلریټي ډفرنسز کتی شو په دغه کلاسیفیکیشن د وجې. اوس scientists identify groups and name organism on the basis of their characteristics easily. اوس چې د ساينټیست چې دی دغه پلانټس کوم سپیشیز دریاب شي د هغې نوم ورکولو او د هغه ګروپ کې کېښودلو کې اساني وي. نو ګوره هغه پلانټس چې کوم انیمل دی یا پلانټس دی هغې له نوم هم اسانۍ سره ورکولی شي او هغه په اسانۍ سره یو ګروپ کې کېښودلی شي هغه ګروپ وله ورکوی شي. دا زموږ نننی کلاس و. آی میک شور چې تاسو پرې پوه شوي یې. انشاءالله نیکسټ کلاس کې به ملاویږو. تھینک یو. الله حافظ.